د اختر دپاره پوسټر ډیر په اسانۍ سره جوړ او ډیزاین کړئ. سلامونه ملګرو، په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. بریالی احساس یم یو ځل بیا د یوې بلې نوي ویډیو سره راغلی یم. دغه ویډیو د ډیزاینینګ اړوند ده چې څرنګه کولی سو د اختر دپاره یو تصویر ډیزاین کړو. د موبایل په سکرین باندې چې تاسو ته کوم ډیزاینینګ ښکاري دا تاسو کولی سئ چې د موبایل په واسطه ډیر په اسانۍ سره جوړ او ډیزاین کړئ. دا چې څرنګه کولی سو دغه ډول ډیزاینینګ د خپل ځان دپاره ترسره کړو په دا ویډیو کې درته طریقه درښایم. له همدې ویډیو او ټاپک څخه وړاندې تاسو دې ویډیو ته لایک ورکړئ او که په چینل کې راسره نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوي هر راتلونکي ویډیو تر تاسې حتمي در ورسیږي. راځو دوستانو چې څرنګه کولی سو د اختر دپاره پوسټر جوړ او ډیزاین کړو. نو ګرانو دوستانو، کله چې تاسو غواړئ انځور جوړ کړئ، تصویر ډیزاین کړئ، تر ټولو د مخه خپل موبایل ته همدا تصویران را ډاونلوډ کړئ. د دې تصویرانو د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکریپشن کې موجود ده. کله چې تاسو پر یاد لینک باندې کلیک واخلئ تاسو سره به همدا تصویران را ډاونلوډ سي. دا تصویران تیار جوړ شوي دي، ایډیټ پکې شوی، یوازې نوم لیکل او تصویر لګول پاتې دي. هغه طریقه هم درته پر دا ویډیو کې درښایم. راځو دوستانو، په دوهم سټیپ کې تاسو له پلی سټور څخه د پکسلاب په نوم اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. دا اپلیکیشن په پلی سټور کې موجود ده، نوم یې ده پکسلاب. کله چې تاسو یا د اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ بیا راسئ پر دې اوپن آپشن باندې کلیک واخلئ، دا به تاسو سره راخلاص شي. دلته دوستانو لیکل شوي دي نیو ټکس، همدا انتخاب کړئ، بره په دې ډیلیټ آپشن باندې کلیک واخلئ، بیا په دې اوکې آپشن باندې کلیک واخلئ، دغه ټکس به تاسو سره ډیلیټ شي. یو ځل بیا دوستانو په دې 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ، ایمیج سایز انتخاب کړئ، د ایمیج سایز څخه وروسته دا آپشن کلیک کړئ، په دې ځای کې یوټیوب تمبنیل انتخاب کړئ. د انتخابولو وروسته پر اوکې آپشن باندې کلیک واخلئ، دا ډول څه په تاسو مخ ته راځي. راځو دوستانو په دې پلس آپشن باندې کلیک واخلئ، پرام ګالري انتخاب کړئ. تاسو په دې ځای کې خپل ډاونلوډ شوی یو تصویر راواخلئ، هغه تصویران کوم چې تاسو را ډاونلوډ کړل د لینک د لارې خپل د خوښې یو ډیزاین انتخاب کړئ. دا ډیزاین ما انتخاب کړ، په دې آپشن باندې کلیک اخلم. راځم دوستانو په دې لاندې آپشن باندې کلیک اخلو، ریلیټیو سایز ته راځو، دا به دوستانو تاسو 100% کړئ ترڅو دا په منظم ډول په دغه ډول باندې پیډ سي. یو ځل بیا دوستانو په دې آپشن باندې کلیک واخلئ او دا تاسو سره لاک کړئ ترڅو بې ځایه نه سي. د لاک کولو مطلب دا دی چې دا تصویر بیا نه بې ځایه کېږي. یو ځل بیا دوستانو پرام ګالري انتخاب کړئ، دا ځل خپل تصویر راواخلئ، ځکه دوستانو موږ تاسو پکې خپل تصویر لګو. دلته دوستانو لیکم بریالی، یعنې خپل تصویر پر همدې نوم باندې سرچ کوم، الریډي ما سره موجود ده. راځو دوستانو په دې سرکل یا دایرې آپشن باندې کلیک وکړو، په دې خوا کې موجود ده، ترڅو دا سرکل آپشن موږ تاسو سره انتخاب سي. په دغه ډول باندې تاسو خپل تصویر هم انتخاب کړئ. انتخابولو وروسته په دې ټیک مار آپشن باندې کلیک اخلو. په دغه ډول زموږ ستاسو تصویر لګول کېږي په دې سپین کلر یا په دې سپین ځای کې د خپل تصویر په ډیر منظم ډول باندې پیډ کړئ. کولی سئ د ریلیټیو سایز د لارې د تصویر اندازه غټ او کوچنی کړئ ترڅو برابر راسي. ډیر په دقیق ډول دوستانو کولی سئ چې دا پروسه ترسره کړئ. د یاد آپشن د ټیک کولو وروسته کولی سئ د دې دا کوم پوزیشن چې غیر منظم وي کولی سئ د دې آپشنونو د لارې دا برابر کړئ. دوستانو د موبایل په سکرین باندې تاسو طریقه ښودل کېږي، پر همدې ډول باندې مخ ته لاړ سئ، دا سټیپ فالو کړئ. تاسو کولی سئ اختری تصویران په خپل موبایل کې جوړ کړئ. سټروک ته راسئ، سپین کلر ورکړئ دوستانو او اندازه یې لږ درته زیاته کړئ. په دغه ډول باندې زموږ تصویر دا دی پیډ سو. که چیرې تاسو شیډو ورکوئ هغه هم ورکولی سئ، په دې خوا کې موجود ده دوستانو دا آپشن. راسئ همدا هم ورته آن کړئ دوستانو ترڅو دا تصویر ډیر ښایسته ښکاره سي. په دغه ډول باندې زموږ ستاسو تصویر دا دی پیډ سو. اوس دوستانو راځو او خپل نوم لیکو. دا چې څرنګه کولی سو نوم ولیکو هغه طریقه هم درته درښایم. تر دې ځای پورې زموږ تصویر پیډ سو. یو ځل بیا په دې پورت آپشن باندې کلیک اخلو، نیو ټکس راځو دوستانو، نیو ټکس انتخابو او دغه نیو ټکس ډیلیټ کوو، په دې ځای کې خپل نوم لیکو. تاسو چې پر کوم نوم یا پر خپل ځان ستاسو نوم څه ده همغه نوم ولیکئ ترڅو دا پوسټر ځان لپاره جوړ کړئ. زه ورته لیکم بریالی احساس او بیا په دې ډن آپشن باندې کلیک اخلم، اوکې انتخابو. په دغه ډول باندې زموږ ستاسو تصویر جوړیږي. په دې کې دوستانو لومړنی آپشن تاسو کلر ته هم چینجز ورکولی سئ. زه ورته همدا سپین کلر انتخابوم. د یاد کلر د انتخابولو وروسته موږ تاسو سره بل آپشن ده پاونډز. راسئ دوستانو همدا کلیک کړئ، تاسو به د خپلې خوښې یو پاونډ ورته اډ کړئ. که چیرې تاسو طریقه نه وي چې څرنګه کولی سو پکسلاب اپلیکیشن ته پاونډ اډ کړو، ما ورباندې الریډي یوه ویډیو جوړه کړې چې لینک یې د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. ما ورته دغه ډول پاونډ انتخاب کړو. بیا دوستانو دې ریلیټیو سایز ته راځو، دا لږ درغټو ترڅو دا برابر راسي. زموږ کلر تر دې ځای پورې جوړ سو. بیک ګراونډ ته به راسئ دوستانو، بیک ګراونډ ورته زه سور کلر ورکوم. په دې کې مختلف ډوله کلر شتون لري، تور هم شته، سور هر رنګ شته.
زه ورته دوستانو سور کلر ورکوم او دغه کولی شئ د لیفټ او ټاپ سایز غټ او کوچنی کړئ تر څو دا بیکګراوند ښکته یا پورته لاړ شي. د دغې لینونو په واسطه کولی شئ چې دا هر څه منظم کړئ. نور دوستانو ډېر اسانه طریقه کار دی لکه څرنګه چې دا ډیزاین تیار جوړ شوی دی. یوازې نوم لیکل او تصویر لګول پکې پاتې. په دغه طریقې سره کولی شئ چې خپل نوم ولیکئ. زموږ نوم دوستانو تر دې ځایه پورې جوړ شو. تاسو لیدلی شئ دغه نوم به هم پر همدې ډول باندې منظم جوړ کړئ. لاندې دوستانو کوم اپشن چې دا بیکګراوند دې ته تاسو سور کلر ورکړئ. کوشش وکړئ چې داسې یو کلر ورکړئ کوم چې تاسو په نظر ښه ښکاري. خو زه به ورته سور کلر ورکړم. زما سور رنګ یا سور کلر خوښیږي همدا ورته انتخابومه. د ریډ او څخه مطلب دا ده چې تاسو دغه بیکګراوند چپ طرف ته یا ښي طرف ته زیاتول غواړئ. د همدې 4 یا 6 اپشنه دلته موجود دي. کولی شئ چې دا بیکګراوند کم یا زیات کړئ. پر همدې ترتیب سره مخ ته لاړ شئ. دا د دوستانو ما ورته سور کلر انتخاب کړ. د ریډیوز اپشن 14 ورته انتخاب کړئ. په دې ځای کې موجود د ریډیوز اپشن 14 انتخاب کړئ. زموږ تصویر او ډیزاین تر دې ځایه پورې جوړ شو. اوس راځو یاد انځور سیف کوو. د یاد انځور د سیف کولو لپاره په دې پورته اپشن باندې کلیک واخلئ. په دغه طریقې سره کولی شئ سیف از ایمیج باندې کلیک واخلئ. سیف از ایمیج په دې ځای کې دوستانو لاندې دغه اپشن کلیک کړئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته الټ را انتخاب کړئ تر څو په پوره ایجي ډول دغه تصویر ستاسو د موبایل ګالرۍ ته سیف سي. الټ را انتخاب کړئ او سیف ټو ګالري کلیک کړئ تر څو دغه کوم انځور چې تاسو جوړ کړ دا په پوره ایجي ډول ستاسو د موبایل ګالرۍ ته سیف سي. په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل ځان لپاره اختریز تصویران ډېر په اسانۍ سره جوړ او ډیزاین کړئ. که دا ویډیو معلوماتي وه حتمي لایک ورکړئ. که په چینل کې راسره نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي هر راتلونکي ویډیو تر تاسو در ورسیږي. د تصویرانو د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. حتمي ورباندې کلیک واخلئ او خپل ځان لپاره د خپلې خوښې ډیزاینینګ ترلاسه کړئ. که چیرې تصویران ډاونلوډ نه کړئ نو ډیزاینینګ نشئ کوی. حتمي یا تصویران لومړی ډاونلوډ کړئ. له هغې نه وروسته د پکسلاب اپلیکیشن له پلی سټور څخه راواخلئ.